الحمد لأهله والصلاة لأهلها، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. دامیاشو چدیتا دو ذوالحجی میاشوئی ادی کی دا اللہ رب العزت دا طرفنا پخپلو بندگانو باندی سا عبادات مقرر دی درجہ دا واجبو کی او پا درجہ دا سنتو کی پا درجہ دا مستحبو کی لکا فرضو پا درجہ دا فرضو کی چابان حج اللہ فرض گرزولی اغام دیمیاش کی ادا کی گی سنت دا عمرہ داسی قربانی چاوانی واجب او چاوانی واجب نی استحبابنی ادا کی تکبیرات دا تشریق واجب دا پار دا دارنگی واجب او عرفی دن دا عرفی دا رز دا غیر رجا چپاغیبانی یو کال ارشوی او ایندہ گناون اللہ رب العزت معاف کی دا اختر دموز داغی حکم اغام ادی میاش کے دے من بیان دی رزو کی دا قربانی دا احکام دا علماء کرام کئی کتابوں پدی لکلی شوی دی دا قرآن کریم نا او دا احادیث دا رسول علیہ الصلوۃ والسلام نا اغستل شوی فقہ پاغی کی تفصیل دی مسائل و رازی قربانی دا د ټولو ملل سماویو مشترک حکم دی د آدم علیہ الصلاۃ والسلام نراوالی تر اوسه پوری د آدم علیہ السلام زامنهم اذ قربا قربانا فتقبل من احدهما ولم يتقبل من الاخر یو کہ اخلاص و اللہ داغ قربانی قبول اکڑا او دبل اخلاص نو قربانی قبول نشوا حابیل اغخ کرور او خو غٹ غٹ استرگ والا سپین رنگ والا گرد اخلاص کی اخلاص سر قربانی کو اللہ قبول کو او دو قابل چی ویسا شخص بوی قابل نا قابل اغس گنڈے منڈے زمیدارای دا سیزونا اغای قربانی کرو او دو تیرو امتون و قربانی اغای نخش و خوڑلے سورت آل عمران کی دو یہودو چی اللہ پلیتی بیانی او داغی ناکار صفت بیانی رسول علیہ السلام بانے اعتراض کو وی منت دا اللہ دا طرف ندا حکم دے اللہ نؤمن لرسول حتی یأتینا بقربان تأکلہ النار
داغی رد اللہ کر دے قل قد جاکم رسل من قبلی بالبینات وبالذی قلتم فلم قتلتموہم ان کنتم صادقین. حاصل دا اغیب قربانی بہر میدان تراوڑلا چرچا و قبول شیوا دبر نب اور راغی داغ قربانی بے اخوڑلا او د چاچ بنو قبول شوی نو اغه بدغ صفات شو داغی وجوبی صدقات داغی پخپل نشول استعمال والے. حدیث شریف کی رسول علیہ الصلات والسلام کو خصوصیات کی اغی دا بیان کر دی خپل زال لا چ احلت لی الغنائم غنیمتنا د جہاد داسی واجب صدقی چ کموی دا زمون د او زما د امت د پار روا کشی وی دی تیرو د پار دانو. بیا د ابو الانبیاء ابراہیم علیہ الصلات والسلام داغ دور راغل دی او سورت صافات کی داغ د نیازبین بچی او د بڑھاپی د بچی داغ د علالولو حکم اللہ و تکڑ دی خوبی لیدل دے او آغا خوب داغی نا بچے دمر اخیار دے چھ تعبیر تے پا امر سرکی او رؤی الانبیاء وحیون دا انبیاء علیہ الصلات والسلام خوب چھ دے نو دا وحی وی دا ابراہیم علیہ السلام دا دغا بچی پا صفت کی اللہ غلام او حلیم ذکر کی صبرناکو او سعی عالمان وی دیار لسکان و عمر سڑی سرکار قسم کے بچے لاس کولی شی دی حت بچے و رسیدو او دغا وخوت دا علالولو حکم کی گی اغد بچی نے تپوس کئی دی پارا دی دا پارنو چکے جردے وی چما بنا لالا نونی وجنم نا یو خودی کی دے اسماعیل علیہ السلام شان خکارکول مقصودو اختانوی دخی وخی شریام خی خوگئی بلک پر رضا صلاتی ارشن طریقہ و یوئی و کنین بیا و بل طریقی فاغم پیغمبر دی بیا ابا تفعل ما تقما او ستجدنی انشاءاللہ دنیکی داغی نسبت زان تنو کمال نسبت ذات تنو اللہ تکی و من الصابرین. ایک دین اکتیت اشارہ دا صرف ز صبر کون کے نیم صبرناک دیر دی ما بم پاگی کی بیا مومی دا انتہائی عاجزی دا و انکساری دا او تواضع دا. اسم دک کا حکم پاتے دے رسول علیہ السلام نے تپوسو ما ہادی الاضاحی چمن دا قربانے چکو ددی سے حیثیت تھی. رسول علیہ السلام کی سنت ابیکم ابراہیم ستاسو د ابراہیم نیکو دعوت طریقہ روانہ دا وی مالنا فیها یا رسول اللہ من تو بگ سملاوی گی بکل شارت حسنا ار وی اختبان نیکی وی فصوف یا رسول اللہ وڑای بارک سوائی رسول علیہ السلام بکل شارت من الصوف حسنا ہر دوڑای کو اختبان ہم تاستا اجر و ثواب ملاوی گی. اور رسول علیہ الصلوۃ والسلام حدیث پہ امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ ذکر کرے دی تو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ و عمران ابن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ زید ابن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ندی پر روایت باندھی رسول علیہ السلام کو فرمایا ما عمل آدمی من عمل یوم النحر دلوی اختر پر رزبانی انسان یو عمل نہ کئی احب الی اللہ من احراق الدم چغد وینی تو یولنا اللہ تزیات محبوبی مطلب دا عمل اللہ تدیر محبوب دی انه لیاتی یوم القیامت بقرونها واشعارها واظلافها وان الدم لیقع من اللہ بمکان قبل ان یقع من الارض فطیبوا بها نفسا. رسول علیہ الصلوۃ والسلام وی د قیامت پرز باندې سرد اخکو سرد ویختو کر چونډو دا ساروی با د قربانای والا
اجر کی او ثواب کی حاضر اولی کی گی او دا وین لا پزما کہ نی پری وتلی چ اللہ رب العزت تا یو درجہ دی تا حاصل شوی د قبولیت نو دا زونو په خوشالای باندې کوی لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولکن ینالہ التقوی منکم اللہ تا وخی ندی پکار وین ند پکار اللہ تا اخلاص رسی معلوم شو چکم قربانی دا اللہ دا رضا دا پارا نہیں نو اغا صرفی وین دی او وخی دی دا حکم اسم چدن باقی پاتے دی او بخبر زان بانی دا زان دا طرف نہیں دا بل دا طرف نہ نواجبی گی دا دی حکم دا قردہ صدقۃ الفطر غن دی ندی اغا دا معصومان و اولاد طرف نہ ہم واجب گرزی کہ بچا بانی واجبی دا چا بانی واجبی گی دغ بیان صرف نن قوم قدیمخ کی تاریخ سرا سرا نہ ہر اغ مسلمان کافر تنوت ہو آزاد نہ غلام تنوت ہو شغدا سے مالدار بھی چغبر زکوٰۃ واجبی یا دور مالدار خدر زکوٰۃ پہ واجبی خود زکوٰۃ نہ علاوہ سامان دے دسرا داس کور کی چدن اغا اسباب دی یا دو اسیدو نہ زیاتی چدن و مکان دے دو کور دے کمال د تجارت بھی ہو کہ نہیں کال بھی پورا تیرشیوی ہو کہ نہیں تیرشیوی نہ پد باندھی او قرض بھی نشتے نہ پد بانی قربانی قول چدن اغا واجب دی او کدا سے وسر نہیں او کئی نبیائے ثواب دے مستحب دی او واجب پہ نہ ندا لنڈ دادا چ زکوٰۃ سلور قسم مال بانے حاصل دادے واجب گرزی یو سرزر او سپنزر ویم دریم نقدیت سلورم سامان د تجارت او د قربانۂ د واجب دو دک کے سرا سرا پنزم یوسیس چ اغد ضرورت نے علاوہ سامان دے اوغ نصاب ترسی گی چد جمہور و عالمان و بنز باندھی دو پنجوسنی مطولوس پن و ضرو ددی قیمت ترسی گی لکبا رسو روپے باندھی دسپن و ضرو تولہ دا صدپا سشپیت ضرور روپے دا جوڑی گی قرض پی ننشت پد بانی یو سڑے د نقد دے مالک او یا چ دن اغا دی کی یوزے کی تنا دا یوزے کی تو زنانہ داغی سردری تولے سونا دے مثال بطور باندھی او سر پی سی دی زر روپے دی مثلا یو روپے دا یو تولنن ایک لاکھ بائیس ہزار روپے بانی چدری تولی و سرعی حساب لگوا دا تین لاکھ چھیاسٹھ ہزار روپے شو مجھے پیسی و سرعی ولو چی یو روپے ولی نہیں قرض پہ نہ نہیں تو بدی بانی ہم قربانی واجب دا ہاں کہ پیسی و سر نقد دیوی او قرض پہ نال دیوی چدا نقد دی پائے کی زی نو بیا سر پہ سونا چدن آؤ نیمی تولی اور صرف اسپنزر عقد و پنجوس نیمی تولی دی بیا پہ نہ واجب نہ گرزی ددی احتیاط پکار دی کل کردا سیوی زامن و بانی واجبی عقد پلار و مور طرف نہ کی اور فلزان در طرف نہ کی دار زان گنہگار گرزی دکور سربراہ صرف کئی نور نہ کی سربراہ ال پاغ باندھی عیب دے واجب دا اور دی بغاڑ اخلاصی گی دا زامن دئی دخبل مال مالکان نہیں ٹول مال دپلاری یا ٹکتا یا وہ زکوٰۃ و پاؤ واجب دے قربانی پاؤ واجب دا دی پلار دیخل و زامن المالکان گرزولی اور ہری و نصاب ترسی کی نپلار با نظان لا واجب دا او کمور سر نصاب برابری پائی با نظان لا او زامن سر نصاب برابری نئی با نظان لا صرف یو قربانۂ بار بیادہ نخلا سی دا سنگین غلطی دا دا غلطی زمن عوام چدن اغقی دیو جینا مسائل و بانظان پہ قول او زان داغی نہ خبر اول مسئلہ دادا دادری رض دا اختر دی یو لسم رض دا بلی و رسم بل دو رسم دولسمی
د غروب د شمس نا د نور د ډوبېدونه مخکې یو سړی د نصاب مالک شو، نو دې باندې قرباني واجب ده. که ټیم و قرباني پیدا کېده اوبه کې، که نو د یو قربانۍ په مقدار باندې به د پیسې چې دې نه هغه خیراتي کوي تصدق به ده باندې واجب دي. نو دا مسائل یادول او احکام یادول او مخکې رسول دا زمونږ استاسو د دین چې دې نه هغه فریضه ده. بلغوا عني ولو آية ان شاء الله تعالى دي بسرور محقران دي باني احكام مسائل داغي بيان بكو الله دي دويلو او دا عملي كولو دا فهم دا قوي دا سمج توفيق نصيبه برده. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.